میاشت رمضان کی قول درس په قرآن تا راشد فن پر کل مرکز در قرآن تا میاشت رمضان کی قول درس په قرآن تا راشد فن پر کل مرکز در قرآن تا میاشت رمضان کی او دا خل مرکز د دین اسلام دے کور د طاهر شیخ القرآن دے نو خوارات ری مشالونا دی د علم ټول جهان تا راشد بن پر خل مرکز در قرآن تا او میاشت رمضان کے خل درس د قرآن تا راشد بن پر کل مرکز در قرآن تا میاشت رمضان کی کد قرآن غواړي درسونا خمالک مغارتونا نور عذاب یاد فن پیر د کامیابی خپل مکان تا راشد فن پیر خپل مرکز در قرآن تا میاشت رمضان کے خپل درس د قرآن تا راشد فن پیر خپل مرکز در قرآن تا میاشت رمضان کے وابوری خپل تفسیرونا کل معنی خوږ لفظونا نو کینی چې په درس کې ګران طیب شیخ القرآن تا راشد پر پیر کل مرکز در قرآن تا میاشت رمضان کی او لکا گلاب خوشبودار شي کدا قرآن خبردار شي هم جون بدی خیسته شي عزت من